بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام د یتیم او سره زم تاسو اور تاسو د اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن خادم الیاس سهارا او ملګرو روان یو د بونیر تور ورسک هغه کور لا هغه دردېدلی داستان لا کوم چې تاسو کتلې او 15 بچیانو باغې کې درې پستر ګوړاندو او 2 بچیان داسې وو چې دا غوي وینه بس وزیدا دا غوي وینه بکمیدا په ژوند کې هسې هم تیارې وي چې کله پلار په سر باندې نه وي خو تیارې هلته کې ډېرې زیاتې شي چې کله یو طرف ته پلار په سر نه وي او بل طرف ته بیا د سترګو یو نه دوه نه بلکې درې بچیان نابینا شي نو ژوند هسې هم د تیارو نه ډوب وي او ښه ډوب شي. ملګرو هغه کور له روان یو ډېرې زیاتې خوشحاله یم د ځان سره راغستې دي زموږ سره اوسئ. چپو شوري بریالیا د پردي بچي سینې پورې راجوړي لکه سورې پیرا پورې بریالیا دا غریب په سر د لاسو مدام یې د ظالم د پاره ورې بریالیا پل غمونا دے پخپل زرکی ایت کری تو دا بلغم کی نسکور یہ بریالیا ستا خوگی خوگی خبری لکسازوی خانگرون آقا کور ترول سیدو مخامق دا کور خکاری آقا بچان هم منتظر دی دا ڈینی او داغی بچانو اتر دی آقا مور دا او آقا ما شمانانو لا کم چې 15 بچیان درې په سترګو ړانده د 2 کینسر او ژوند ډېر زیات د تیارو سره منم چې دا ډاینا د هغوی سترګو ته رڼاګانې نشي ورکولی خو د هغوی په ژوند کې خوشحالۍ ډېرې راویستی شي نو زموږ سره اوسئ ورځو هغې بچیانو ته به د ګاډي چابي حواله کوو ډاینه به ورته حواله کوو او ستاسو د ټولو د ډېر ډېر مبارک شي ځکه چې د اخلاص کامیاب قدم سوزه کې او ټیکټرې رکشې خو تاسو لیدلې خو الحمدلله په اول ځل د اخلاص په لار مونږه چې کم د بونیر تور ورسک هغه یتیمانان بچیان هغه معذورو ته دا ډاینر را روانه کړې ده نو تاسو ټولو ته ډېر ډېر مبارک شئ او زموږ سره خپل کمنټس خامخا شیر کړئ په دې ویډیو واخله. خاری صاحب څنګه یې؟ ښه یې؟ صحت دې ښه دی؟ لکه ته ښه یې کاکي؟ خیر دی؟ خانزیبا څنګه یې؟ لاس میلاو که چاچا میلاو که تاسو ته خو نه ښکاري یار. ته څنګه یې؟ ښه یې؟ ډاینه دې ولیده؟ تا ته ښکاري که نه؟ ګاډی هم درله ویستې ښه مبارک شه. هغې ترګان ته مبارکي نه ورکوې کوم چې راغلی مبارکي ورته وکړې که نه شه وه مبارک شي. خانزیبا ته یې نه ګاډی نه یې نه که نه مبارکي به ورکوې هغې ترګان له مبارک شي. ته بد څه یې کاکی مبارک شي دې وبخه ښه ګاډی به اوس ګرځي مزدوري به کوي اوس به ستاسو جامې پیزار هر څه به ډېرې صحیح شو خوشحاله یې څونه خوشحاله یې ګاډي ته خوشحاله یې کاکی ډېره خوشحاله یې څه ته ګاډي ته کم ګاډي ته ډینه ډینې ته ډینې ته خوشحاله یې ته خو اوس ډېره مالدار یې تا ته پته شته ستاسو اوس ډینه ده که نه صحیح ده بچو ښه ملګرو ورځو دننه او دننه به څنګه خور هم انتظار کوي د ګاډي زیری به پې کوو خوشخبري به ورته ورکوو او دا ټول ستاسو هغه محنت دی ستاسو هغه رالېږلي خوشحالیانې دي چې کم دی بچیانو ته راورسېدې نو راځئ زموږ سره اوسئ. خورئ السلام علیکم. وعلیکم السلام. خورئ ټول لومبۍ خو هم ډاینه ډېره زیاته مبارک شه. ډاینه دې ولیده خورئ؟ نه ده مې لیدلې. ښه دا خو د لمونږ ډېر زیاته په سود باندې اخیستې ده د هغې مسافرو غیرت دی د هغې مسافرو پښتو ده د دې بچیانو سره ډېرې زیاتې خوشحالۍ دي
نو یو ځل بیا د خپل طرفه د اخلاص ټول ټیم د طرفه او هغې ټولو مسافرو د طرفه کم چې په ملیشیا، دوبۍ، بحرین، عمان، سعودي عرب او د دنیا په ګوټ ګوټ کې ژوند کوي، تاسو ته خوشحالۍ رالیږلي، د هغې ټولو د طرفه دله یو ځل بیا مبارکي درکوم. خو رئیسه تمه لرې داسې د امید و چې د یتیمانانو بچیانو سره به هم دومره څوک مرستې وکړي، په هغې کې بیا چې کم درې په سترګو ړانده دي، د دوو کم د وینه خرابېږي، د هغې تلیسیمیا بیماري ده او ژوند ستاسو ډېر زیات د سختو سره او تاسو چې د بچیانو رزق نه پوره کېږي او نن الحمدلله ثم الحمدلله تاسو د خپلې ډینې خاوندان یې، د خپلې ډینې مالکان یې، نو داسې امید دی و نه موږ دا نه کاته چې زموږ باندې به دا وخت دغه به راشي. خدای پاک ته خوشحاله اوس څه تمه لرئ؟ خورئ اولنی چې کوم ژوند موږ راغلي کومه ویډیو شو اوس دا ډینه ده، تاسو له به مزدوري کوئ 1500 روپۍ ورځ به ګټي، ژوند به څومره د راحتي سر شي؟ پاک ته خوشحاله دی. خدای دې تاسو ته دا ورځ درکړي چې د ډینه راکړه. خدای دې هغه مسافر خوشحاله کړي چا چې زما د بچو سره مرسته کوي. ګلدوز خانه څنګه یې بچو؟ خیر دی. ډېر زیات خان دی نن که نه؟ حاجي ډینه دې ولیده؟ حاجي مبارک شه. خدای دې وه څه تمه لرئ کومو مسافرو چې ډېرې زیاتې پیسې رالیږلي دي، ته خو ماشاءالله په سترګو روغ یې، دا خور دی څه نه ویني، هغه څه نه ویني، مشر ورور چې کوم دی دا هم په سترګو باندې معذوره دی، هېڅ نشي لیدی، خو ته خو ماشاءالله لیدل کتل کولی شي. څونه خوشحاله یې ډینې ته؟ ډېر خوشحاله یم لکه غټ اختر په شان. لکه د غټ اختر په شان؟ حاجي ژوند کې چېرته دومره غټه خوشحالي راغلې وه بچو؟ نه جي. هغه کاکا هم ډېره خاندي چې دا ګورئ څه ته خاندي؟ دا ډینې ده. ډینې ته خاندي؟ حاجي. او د خان زیبر څه ته خاندي؟ دا هم ډینې ده خاندي. ټول ډینې ته خاندي؟ حاجي. دا خو اینې نه بچو؟ دا اینې نه سیبیلاس وایي. سیبیلاس و، خو پته ورته ده چې لکه ډینه غټ ګاډي او موږ اوس د ګاډي خاوندان یو که نه؟ حاجي. هغه مسافرو ته به څه وایي چا چې ډېرې زیاتې خوشحالۍ رالیږلي، ډېرې پیسې رالیږلي، هغه خلکو ته به څه وینا کوي؟ هغوی د خدای خوشحالي کړه، خدای خپل بچو باندې خوشحاله کړي چې موږ د دومره خوشحالي نصیب کړه. نن چې موږ څنګه خوشحاله یو خدای دې هغوی هم دې خوشحاله کړي. اوس په کور کې د چی روټۍ د پیزارو داسې څه نیمګړتیا به راځي بچو که الحمدلله ډینه به دومره ګټي چې تاسو به پیرسته کېږي؟ ډینه دومره ګټي زموږ به کېږي الحمدلله صحیح. چاته محتاجېږئ نه؟ نه جي. هغه ترګان به تر کم حده په دوګانو کې یاد ساتئ مسافر؟ څومره ژوندي وي دومره به ساتو نه. ډېروی به یې نه؟ نه جي. خانزیبه خپل ترګان به په دوه کې یاد ساتئ که یرکې به یې؟ یرکې به نه. یرکې به نه؟ نه. قاري صاحب ته څنګه یې؟ خیر دی. ډینه دې ولیده؟ نه. محسوس خو دې کړه که نه چې ګاډی راغی دې ځای ته؟ خوشحاله یې؟ څومره خوشحاله یې؟ ډېر خوشحاله یم اختر. ته خو مدرسه کې خپل سبق وې او ترجمه کې یا ناظره کې هر څه چې کوې خو ژوند دې ټول د مدرسې پورې دی، نو څومره دعاګانې به هغې مسافرو ته کوې چا چې رالیږلي؟ تر څو زموږ ژوندي یو یاد به دي دا نیکي د هغې مسافرو؟ جي. څونه خوشحاله یې ډینې ته؟ ډېر خوشحاله اختر به شان. په ژوند کې دونه غټه خوشحالي چېرته راغلي وه؟ نه نه. اوس په دې ډینې سره تاسو ته څه پیدا شو بچو؟ دې باندې مونږ ته رزق به راځي، مونږ پیزار کمې به انشاءالله اوس نه وي. کم چې کمې و د رزق د پیزارو د کپړو هغه به پوره شي د خیره؟ جي. کوم مسافرو چې پیسې رالیږلې وي د ملیشیا نه، دوبۍ، سعودي، بحرین، ټولې دنیا نه، سعودي عرب نه، هغه خلک خپله هم ډېر زیات د سختو سره تاسو له ډېرې زیاتې خوشحالۍ راولېږلې، نو هغې خلکو ته به خپل طرفه څه وي چې ستاسو ژوند کې به د ډینې سره څومره خوشحالۍ راشي؟ هغوی د هم خدای خوشحاله کړي، مونږ چې کومه خوشحالي راغله دا خوشحالي مو زموږ ژوند کې سره وه نه، مونږ ته پته ونه چې مونږ سره به دومره څوک محنت کوي. هغوی د مونږ سره چا محنت کړی هغه ټول د خدای کامیاب کړي. ښه اوس تاسو د ټول لپاره، خان زیبا دپاره او قاري صاحب ستا دپاره، هغې کاکۍ دپاره تاسو څه اینه اینه که نه، نو خپل ترګان تاسو نه شئ لیدی، چا چې پیسې رالیږلي، خو هغې خلکو له چې تاسو اوس خوشحالي ورکوئ نو هغوی ته به یو ځل تاسو په تیز وخاندئ، ځای شابئ هغې ته وخاندئ، داسې کیمرې ته وګورئ تیز ورته وخاندئ. یو ځل بیا دا خو ما وانه اورېده چې ملیشیا کې خو کم از کم هغه مسافر او سعودي کې دوبۍ کې خو رو رو غونته واوري که نه، تیز ورته وخاندئ. دا خو لرې ځای دی، ملیشیا څونه لرې ده، سعودي څونه لرې دی، لکه تاسو واورېده خنده. لږ تیز ووایه چې غره نه پورې غاړه واوري او مسافر یو ستاسو خندا واوري، شاباس تیز. ښه ملګرو څنګه چې تاسو وکتل د دې بچیانو خوشحالۍ هم تاسو ولیدې، د دې خنداګانې هم تاسو ولیدې، او تاسو هغه خلک یې چې کم خلک سترګې نه لري خو هغې خلکو ته هم تاسو خوشحالۍ ورکوئ، هغې خلکو ته هم رڼاګانې ورکوئ، چاله چې الله تعالی په ژوند کې تیارۍ ورکړي دي. منمه چې دې بچیانو
نظر هیڅکله نشي راتلی ځکه چې دا الله تعالی د دوی نه اخیستی دی، دا زمونږ رب دو جهان د دوی نه اخیستی دی. نو د دوی په ژوند کې رڼا نشي راتلی، د دوی په ژوند کې لیدل نشي راتلی، کتل نشي راتلی، خو خوشحالۍ راتلی شي. او نن دا بچیان ډېر زیات خوشحاله دي. نو الله تعالی دې تاسو ته هم دومره خوشحالیانې درکړي کم چې نن د دې بچیانو په مخونو باندې تاسو دا خندا وینئ. او د دې ټولو سبب او وسیله الله تعالی تاسو ګرځولې. دنیا کې ډېر زیات خلک ژوند کوي، خو ژوند هغه ژوند دی چې کوم انسان د خپل ځان سره د خپل کور سره سره داسې خلکو ته هم خوشحالۍ ورکړي لا تعداده، بغیر د څه لالچه، بغیر د څه پهچانه. نو الله دې تاسو له ډېرې زیاتې خوشحالۍ درکړي. ستاسو په ژوند کې د الله تعالی تل عمر رڼاګانې لري. الله تعالی مو په خپلو بچیانو باندې، په خپل کور باندې، په خپل مور و پلار باندې او په خپله زندګۍ باندې همیش خوشحاله لره قایم او دایم اوسئ. چېرته چې مې نو د رب جلال نه مې هم دغه دعا ده چې الله دې ستاسو ډېرې زیاتې خوشحالۍ نصیب کړي. خورۍ د ډینې نه علاوه ستاسو زموږ سره 12,600 او 33 روپۍ چې کومې پاتې دي نو هغه هم زه تاسو له درکوم. اوس هم که مزید د دې کور داسې څه ضرورت وي یا په دې ګاډي کې څه داسې ټکه پکه کار تاسو کولی نو بچې په هغې باندې به تاسو وکئ. ښه مورې دا پیسې هم دلم درکړې، ډینه هم تاسو له راله، خو بس غاړه به هم بنده وي که چېرې تاسو هغه مسافر په دعا کې هیر کئ، هغه د خپلو بچیانو په شان، د خپلو وروڼو په شان همیش چې کله مونځ اودس کوئ چې روټۍ خورئ داسې به ډینه تاسو ته مزدوري کوي، د هغې نه به تاسو رزق خورئ، د هغې نه به جامې پیزه رالئ، د هغې نه به د اختر خوشحالۍ اخلئ. نو هغه خوشحالیانو کې هغه خلک همیش یاد ساتئ. صحیح ده؟ صحیح ده بچو؟ تاسو به هم نه هېروئ که نه؟ انزیبا صحیح شو؟ ښه ملګرو تاسو به پروګرام کتلی وي، ډېر زیات خوندونه به هم ترې اخیستې وي، ډېرې زیاتې خوشحالۍ به یې دله هم درکړې وي. د دې علاقې زمونږ د اخلاص یو نماینده او د بونیر سیمې سره تعلق لرونکی ظاهر بھائی زمونږ سره دی. ظاهر بھائی نه څو تپوسونه کوو چې دا کم ویډیو شو، اولنی ویډیو هم دی چې ما کتلی و، دویم کلیپ یې هم کتلی و، دریم له نن موږ راغلي یو کوم چې د بچیانو ته هم دا ډینه راویستې ده. نو د اخلاص ته خدماتو ته، د اخلاص ته مسافرو هغې منډې ترلو ته، هغې هلو ځلو ته دوی په کم نظر ګوري. او اخلاص چې کم ویډیوګانې اپلوډ کېږي کمو یتیمانانو بچیانو ته د یتیم آواز پروګرام تحت باندې مختلف سوزکي ګاډي ټیکټر موټر وغیره الحمدلله نن پکې ډینه شوه. نو دې ته دوی په کم نظر ګوري او د خپل طرفه به دې څه میسج ورکوي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. زاهد بھائی دا راته ووایه کوم ستاسو په علاقه کې دا دویم پروګرام دی په بونیر کې، یو موږ په ایلۍ کې شوی الحمدلله هغوی ته سوزکۍ میلاو شوی، ورته 2.5 لک روپو کپړې میلاو شوې، 2 سره د پیکو مشینان میلاو شوي، دې بچیانو ته 9 لک روپو دا ډینه میلاو شوه. نو په کم نظر ورته ګورئ، د خپلې علاقې خلکو ته به څه میسج ورکوئ؟ اخلاص ته تاسو په کم نظر ګورئ؟ یاره ماشاءالله دا خو ډېره ښه اداره ده، اخلاص ویلفیر ارګنایزیشن کوم چې ستاسو په لاس کېږي او تاسو خپل حق چې کم دی یتیمانانو ته رارسي د بهر ملکونو نه، د سعودي نه، د ملیشیا نه، د دنیا د ګوټ ګوټ نه، او هغه موږ نن ولیدل چې بالکل 100% هغه هغې ته بالکل میلاویږي. ځکه چې نن زموږ د وړاندې زموږ د مخې دا ډینه ولاړه 9 لک روپو دا زموږ د مخې اوس دې ته حواله کېږي. او لکه په دې کې دا سچه خبره ده چې لکه بس د یتیم آواز باندې دا پروګرام شروع شوی دی او څومره روپۍ او څومره پیسې چې د دې په نوم راځي هغه پیسه په پیسه دې ته میلاویږي لکه. او زموږ د مخې ته لکه دا هم اوس ولیدو چې لکه دا دې ته میلاو شوه او داسې نور موږ لیدلي دي لکه دا پروګرامونه ګورم دې سره ګرځم. د دې دا پروګرام چې دی دا ډېر ښه پروګرام دی او د یتیم دپاره لکه دا ډېر ښه یو ښه کاروبار روانوي او چې په څه مقصد باندې دا خلک دا پیسې ورکړي هغه هغې ته میلاویږي. څه میسج به ورکوې مسافرو ته خپل طرفه؟ یعنې مسافرو ته زما دا میسج دی چې څومره اخلاص دې کېږي د یتیم په آواز باندې د دې په دې پروګرام په واسطه باندې چې هغه دې ته سره کېږي، ځکه چې د دې دا یو واحد اداره ده چې د هغې دې بیا هغه خپل دغه واپس ورکړي هغې ته چې څه پې کېږي په دې پیسو هغه بیا دوباره هغې کور ته هغې یتیمانانو ته ښه میلاویږي، ښه په اخلاص سره باندې میلاویږي که نه. نو لکه په دې کې هېڅ قسم څه گنجایش نشته که نه. لکه دا موږ ولیدو زموږ د مخې ته 2-3 پروګرامونو ته موږ لاړو موږ ولیدو چې صحیح هغه هغې ته 100% میلاویږي. ډېره مننه. ښه ملګرو اوس هغه وخت راغی د کوم وخت چې هر یو مسافر انتظار کوي. نو دا وخت زما سره په څنګ کې عمر حیات بھائی هم موجود دی، نور هم ډېر زیات رانه میلمانه زموږ راغلي دي، کوم چې ملګري د ملیشیا نه په چوټۍ راغلي دي هغوی هم راغلي دي، د نادر بھائی چې کوم بھایګان دي هغه هم زموږ سره دي. عمر حیات بھائی ته خواست دی چې ښه په په رڼا مازدیګر که تاسو ته خوب ښکاري ملګرو نو دا خوب نه دی، دا ستاسو هغه زیاتې خوشحالۍ دي هغه رالیږلي. ګلروز خان بچې ګلروز خان چې کله نه هم مونږ راغلي نو خوله یې د خندا نه راغونډېږي نه، نو هغه ته دا چابي هم حواله کوو چې لکه دا خوشحالي دوږنا شي. خوښه هم ده. نو عمر حیات بھائی ستا خوښه ده؟ صحیح ده بالکل، ولې نه. نو عمر حیات بھائی ته خواست کوو چې ګلروز خان بچي ته چابي په ښی لاس حواله کړي. ښه ملګرو زموږ سره د ملیشیا نه یو بل زموږ مسافر په چوټۍ راغلی دی
او تلک راشه څه نوم دی ستاسو؟ السلام علیکم څنګه خیر ښه بختي روان ناصر په دې لار کې میلاو شو وی زما خیال دا و چې په دې تاریخ باندې واپس جوهر بارو کې جوهر کې ملاقات کېږي نو هغه څه د مصروفیاتو بوجه موږ یو میاشت د ملیشیا ویزې لیټ کړی وی ډېر زر دی انشاءالله خو دې چونکې تازه د مسافرۍ نه راغلی دی ملیشیا کې خلک د اخلاص پروګرام ته یتیم اواز ته په کم نظر ګوري ډېر ښکلي او ډېر خوشحالېږي دې پروګرام ته موږ ډېر خوشحاله یو موږ چې ګورو کم پروګرام ستا ګورو په ایمان اول خو چې اولنی پروګرام ته وکړې دومره وجاړو ورته چې زموږ څه حد نه وي د ژړا نه چې دویم پروګرام ته وکړې بیا زموږ خوشحالي شروع شي چې دریم پروګرام ته راشي اخرنی پروګرام بیا دومره دیو نه خوشحالي د یتیمانان واړه چې کوم دي لکه موږ چې څومره خوشحاله شو دا زموږ او دا ستاسو ډېر دا رښتیا ده چې په مسافرۍ کې کله دویم کلیپ یا دریم کلیپ وړاندې شي دا مسافر د خوشحالۍ نه هغې ته ژاړي ته وایي چې دومره اول کې چې موږ څومره وجاړو او د هغې نه وروسته دویم پروګرام تاسو کوئ بیا زموږ خوشحالي شي چې دریم وکړئ تاسو بیا دومره خوشحاله شو حد پرې ولې چې هر څه دی یتیمانانو ته میلو شو خوشحاله مونږ شو دا خو د کلي پروګرام او د خپلو سترګو دې ولیدو داسې راته پکې سخت ښکاري یاره ډېر بدلون راته پکې ښکاره شو ډېر زیات د دې وجه ما ته په لار کې ودرولې چې یاره زه د سره ما یو 2-3 کورونه نور دي چې زه ورته هغه مخه دغه کړم هغه به هم کېږي انشاءالله د خوشحالۍ خبر خو ځکه دی که ما تا په لار کې چېرته کیاسې دا ریموټ والا چابي هم مونکو نو ډېره زیاته خوشحالي میلاوېږي داسې ده بلکل دا خو نو ملګرو خبره دې پورې کېده که چېرې ما تا په لاره باندې تش قیمتي ریموټ د سره د چابۍ مونږ کړو هغې ته هم انسان خوشحالېږي لکه نیم ګاډی چې مونتي الان که هغه چابي څه معینې نه لري هغه ریموټ هم څه معینې نه لري خو خوشحاله په دې باندې یم چې ستاسو غوندې کې غیرتمند مسافر کله د اخلاص سره خپل غیرت او پښتو پالي نو بیا داسې بچیان چې باغې کې 3 په سترګو نابینا 2 بچیان داسې چې هغوی وینې سېځي ژوند د سختو سره وي کوم ځای کې د رزق کمې راځي نو هلته کې یوازې د رزق او د کپړو نه بلکې هغه خلک بیا د ډینو خاوندان کېږي دا په څه کېږي دا چې کله د اخلاص سره مسافر په اخلاص ودرېږي نو انتظار کوئ داسې لا تعداده کورونو ته به ستاسو هغه رالېږلې خوشحالۍ ورکوو دا خپلو ځانونو ډېر زیات خیال ساتئ ملګرو او د بونیر د غیرتمندو پښتنو یو ځل بیا ډېره زیاته مننه کوو چې کله هم پروګرام نشر شوی دی نو ډېرې زیاتې خوشحالۍ رالېږي د وطن د هرې سیمې نه او د ملیشیا د هر یو ګوټ نه هغوی په حرکت کې راشي او ډېرې خوشحالۍ ورکړي خپل کلي ته خپلې علاقې ته نو که چېرې راتلونکی پروګرام ستاسو په علاقه وي نو تاسو هم کوشش وکړئ خپلې علاقې له لاتعداده خوشحالۍ ورکوئ دا خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ څوک چې د ځان خیال نشي ساتلی د هغې خلکو خیال ساتل زموږ او ستاسو فرض دی کیمرامین عبید جان سره الیاس سهارا له د اخلاص ټول ټیم له ورکوي اجازت د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته